الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رونو دا الله إنعام جبه يقوم وشي أو الله يقوم لخير وركي دي قرآن تكيني أو قرآن تيراولي. قرآن خدمت كي دا قرآن سر مينة ساتي، دا قرآن تلبي پڑكي پروتوي. الله دا استاسو دا طولو دا سعي قبول و منظورو گرده، او الله تعالى دا کنده دا کل عباد ساتي، دا نوجوانان دا الله خوشحال ساتي، او دا مولانا نعيم الرحمن سے برکات دي. او دا برکات الله کاره کوي. وکان ابوهما صالحا، دا ځای کې مفسرین ډېر لوی خبرې کوي. سو کوئی اتم نه کوي صالح، سو کوئی خپل دا هغې اثر دی. الله دې دی له ښه صحت عمر کې برکت واشي، الله دې وله خوشحالی ورکي. دا څومره مرګري د او خدمت کوي، تعاون کوي، دی سره ناست دي دا ترجمې ته. الله دې دا ټول خوشحاله ساتي. وروڼو چې ستاسو دې جذبې ته سړی وګوري، د بنده د زړه نه خپله دوا وځي، ځکه ستاسو دا جذبه د دین الله دې قائم دائم ساتي. او د بدې صورت دا درې صورتونه اختتام، ما ته هم بده خبره ښکارېږي چې دوی په مخکې ځواب. او زه به درته ووایم چې دا درې صورتونه ما ولوستل، دا ټول قرآن شریف تتمه او خلاصه ده. ذکا چې انسان کی اصل عقیده ده، نصر اخلاص کی اصلاح د عقیده ولکې. او دویم هغه خلق چې دغه عقیده باندې ستا حملې کوي، هغه درته ښیي چې دی نه ځان وساته، ځان بچ کړه. او په دې دویم صورت کې درته ښیي چې ګوره، هر کله چې ستا حفاظت زه کوم، خیر او شر زه در کوم، نو ته ما ته متوجه شه، ولې خیر درله زه در کوم، شر در نه زه دفع کوم. نو ته زما سره، الله وایي، تعلق زما کتاب سره، زما دین سره تعلق پیدا کا. دنیا به دې مخوي، اخیرت به دې مخوي. اخیری صورت کې الله تعالی موږ ته ستا او زما یو پټ دشمن د شیطان هغه راته ښیي چې د ده د ځان ساته، اعوذ بالله وایا، او د ده په خبره باندې، وسوسو باندې، د ده په امر باندې هسې نه چې تباه شي. نو د انسان نجات هم په دې راځي. وروڼو دا اول صورت دې ته سوره اخلاص وایي، د ده دولس نمونه دي. او
من ورت عام خلق سورة إخلاص وقل هو الله أحد ورتوجس هذه سورة بير فضائل دي أو فضائل تاس وريد لي دي علماؤنا وخ وخ خد دي سورة تعلق خبر هذا شي مخكي سورة سريسة تعلق دي تاس وارد المخكي سورة لهب كي دو قسم عذاب ذكر شو ما أغنى عنه ماله وما كسب ده دنيا عذاب سيصلى نارا ذات لهب ده آخرة عذاب دوار عذاب ذكر شو دوا ودو دوار قسم عذاب أمن نجات الله بذر كيف دي قدا شتوى يقول هو الله أحد الله الصمد داستا قدري تابع الله دوار قسم عذابنا فأمن بچ بدساتي دنيا خيرت بدخيثي ذكا كتاد الله تعالى وحدانيت أغد رتا كسكو أو تداغي قائلي أو تباغي تصديق كي خد بدي الله تعالى دنيا كيم وخيرت كيم بعزت ما نساتيخا دا قرآن دا عزت كتاب دي فيه ذكركم بديك شرافت دي فيه ذكركم بديك عزت دي فيه ذكركم بديك نسيت دي بديك پن پرو تدير لوي ومنگا تاسو دي الله تعالى دي قرآن تراولي دا كم مرگورو چه اوه دي سر سري اوه لیکن دي وپی دمرا پوشي چه ودي قرآن كي پسو لك مسلي ذكر كي او چه بیا بیا اوائي تا تبا نور فائده ملاوي لا ما چه سورة فاتحة اوه کنا نو سبا شورو کوئی بلر شورو کوئی دا بس کی دو کتاب نده رونو بس کوئی اما انده دا بس کی دو کتاب ده خدای ده نعم الرحمن صاحب لا صحت او جون ورکی اللہ تعالی ده توفیق ورکی دا شورو کوئی ذکر لستل دا قرآن او ریدل دا قرآن ذکول دا قرآن دا رحمت ده او هر مسلمان دا قرآن ذکی دا دا قرآن حق دے اول پی ایمان راڑی بیا ازدکی بیا پاغی ذان پویا کی بیا بلتا ورسی بلتا بیم رسوی تاسو ازدک اللہ دی تاسو دا توفیق در کی چھے نورو تے ورسوی او پزمکا با قانون کی گی ندغا دے اللہ قانون کی منوط سوال کیو دا اللہ نا دا دا قرآن شریف حق ندی با دی صورت کی اللہ تعالی مؤمن ته لوی بشارت ورکی او هغه خلق چې دې عقیدینا په غفلت کې دي بهر دي او دې عقیدې مخالف دي د هغه زم در ته بیانې چې دې نه ځان اوساتی د دې صورت په شانوذل کې وای يهود او نصارا او مشرکانو سوال وکړ رسول پاک نه چې ته مونږ یو خدای ته بلې نو صف لنا ربک مونږ ته د رب صفت بیان کا بل حدیث کې راځي نسب بیان کا نو الله دا مختصر صورت راولېږه جبرائیل علیه السلام راړو او رسول پاک ته وایي قل وایي زما حبیبه قل مخکې که اثبات رسالت ته زما رسول یې ځکه دا قرآن ستا د دلیل د رسالت دی دا قرآن استاد رسالت لوی دلیل دی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین نو قل ورته مخ کی راړه اثبات رسالت ته پارا چې دا ذات ته وایي او بیانې دا ګوره زما رسول دی الله وایي زه ورته وام چې اورث وبلغ ما انزل الیه فان لم تفعل فما بلغت رسالته دا اورث وام نقول اوه يا ما حبيبا هو شان داده الله احد الله لا شريك له لا احد لا واحد فمن علماء فرق كي ابن عباس وي چې الله نه رستو احد شرط قران کې راشي معنا به لا شريك کوي اوه شان داده الله احد لا شريك له هغه سره شريك نشته نه په ذات کې نه په صفات وجوبيه او د الله کې صفات وجوبية الله شبق نمي شليدي يو كي ورطر مخلوق شريك نشتريقا نو پا دي جملة كي قل هو الله أحد كي
رد راغي دهريان آتش فرث نجوميان شمسيان قمريان يطول في رقوباني رد راغي بطول في رقوباتي لو ماني بدي جملة كي رد راغي شي قل اوه ايه ما حبيبا شان داري الله احد الله لا شريك دي الله ترى شريك شرط دي دا زناور خواتي لگيا دي عيسى ابن الله عزير ابن الله الملائكة بنات الله مطورنا بنو ان كذا دا وي الله ترى شريك شرط دي نو داي دا غيبا عقيدي دا ابتدانا دي انتهاء پوري دا مشرق نتر مغرب پوري پا باطل عقيدو رد راغي خدا غي وقت نشد دا تفصيل سر هو خب باطل عقيدو معنى رد راغي چه الله ترى شريك جوڑي آغا خلقو معنی رد را دے اس یو بلا دا اللہ الصمد ورپسی راڑو دا اولی راڑو اللہ الصمد ذکر راڑو چی اللہ واحد لا شریک دے آغا آخا ذات دے چی دا ازلنا تر ابدا پوری دا ابتدانا در انتہا پوری آغا تر شریک نشت دے پا یو صفت کے اللہ تعالیٰ اس بل صفت ذکر کی کہ تا دا اومن ہے کہ اللہ واحد لا شریک دے او نور ترا شریک ادنا اعلا مساوی یو نشتے دے او دا عقیدہ دیکھا نو اس پر لذی انعام درمانکم اللہ صمد اللہ تعالیٰ صمد دے بینیاز لا بینیاز مانا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرے دا اللہ بینیاز دے دا الله صمد مفسرين ديري معنا كي الله صمد اغا ذات توي كي خوراك نكي الله صمد اغا ذات توي جسكاك نكي الله صمد اغا ذات توي لا بطن لو الله صمد اغا ذات توي كي باغ فنان راضي الله صمد اغا ذات توي كي اغا شاتا محتاج ني الله شاتا محتاج بي الله صمد اغا ذات توي تمام مخلوق اغتا محتاج دے تمام مخلوق اغتا محتاج اللہ صمد اغذات توی لا تاخذو سنتم ولا نوم نا اللہ کی لغفلت را دی ندیر لتدبیر دو مخلوق نا اللہ صمد اغذات توی اول بھی قبل کل شیء حسنو یا واللہ اللہ صمد اغذات توی آخر دی بعد کل شیء ہر سب ختم شروعوں آسمانوں نے براو قر دی گی دزمکے حیعت پا بدل شی لا ترا فیہ عوجا ولا امتا اللہ تعالی ویبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام یو ذات ربی و پاتی شی ملک مقرب امبل مقرب امبلار شی تو مخلوق با ختم شی ہم در ہم بشی اغ ذات اللہ صمد یا ہمیشہ ہی ہمیشہ دیکھا اول دے آخر دے الظاہر الباطن اللہ ظاہر دے خکارا دے دے اسمانون تو گورا غرون تا بر بحر تا دی مخلوق تو گورا دی ونو بوٹو تو گورا زان تو گورا من عرف نفسه فقد عرف ربه زان دیو پی جانے ربه پی جانے کافر گورے زان نپی جانے خلق رب نپی جانے المسلمان ذان پیجنی چیز ما پیدا کون کہ اللہ دے ذا اللہ پیدا کرے اللہ را لتوفیق راک رزق راکی دے منی نو من عرف نفسه فقد عرف ربه او کافر دا نوی تاس قرآن کے ویلی دی فی بحر اللجی یخشا و موج من فوقی موج من فوقی سحاب اذا اخرج یده لم یکد یرا خپل لاس نوی دی نظان بسوی نہیں پل لا تاغلا تی غوبو کی دا سی تیرو کے لئے دریو تیرو کے پروت دے توحیدنا قرآننا اخیرتنا منکر دے پا دریو تیرو کے پروت دے خواب اللہ صمد اغذات دے چی خکار دے ظاہر دے اللہ صمد اغذات دے چی باطن دے عن ادراک العقول دے مندل دے عقول دے مخلوقاتنا تمام مخلوقات یو زائشی دا اللہ یو صفت نشی معلوم ہونے لکا رحم دا اللہ صفت دے نو صفت لرخو حد نشتے دے
أخي خط بيان مش كولة رحم ما بيان كي وحد خولة نشتري نتا تمام مخلوق يو ذاشي دا الله يو صفت نشي بيان الله دمر اللوي ذات دي الله صمت أغا ذات دي خاب الله صمت أغا ذات أو ابن عباس دي ذي معنى كي الله صمت أغا ذات توي چه خير كده ترجو خير غارو دا الله نغارو الله صمت أغا ذات دي يا الله شر رانا دفك مرض رانا دفك تكليف رانا دفك الله صمت أغذاته كي خير وركي الله صمت أغذاته كي شرون دفكي الله لتاس ومغنى دولنا شرون دفكي مرضنا دي الله دفكي سختي بيماري دي الله دفكي أو الله لخير راكي الله صمت أغذاته من يصمد إليه في الحوائج كله اگر تا گردی دلی پا حوائی جو ٹولے کے کہ دنیا حاجت دے اللہ تا محتاج کہ آخرت دے اللہ تا محتاج سفر کی حدور کی صحت کی مرض کی غنا کی فقر کی ہر وقت کی اللہ تا محتاج اللہ صمد اغذات دے خواہ اللہ احد دے لا شریک دے اللہ اغذات دے کہ تورتا ار وقت محتاج ہے نغوار دا اللہ تعالیٰ نا وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني وراء در كيبه الله تعالى ندا قل هو الله أحد الله هو هاي ورطا الله لا شريك دي الله صمد الله تعالى ببرواد بنياز دي شا تهجت نشت دي شا برواد نتاتي خان شا ماني غرل راخلات کی چاوانی سر اخلات پروانش ته لوی ذات دیکھا اغلوی د قران نه معلومیږي اغه صفات د الله تعالی مخلوق ته وې سمشه دا خود ته صبر کوم یو حدیث کرا دی الله نه لوی صابر بل نشته دیکھا مخلوق ورتا بدرت وای او الله ورتا غد نکي اتخذ الله ولدا لو سمر ناجیدا خبر ده چې الله تعالی ولدنی ولده هو الله ورتخق نكي دي كافر وتخانا ساتي خي ساتي وقت ولا ورکڑے دي نو دي صورت دا قل هو الله واحد دا التوحيد موضوع توحيد دي رد پا فرق باطل او فرق باطل او تا بيان دي درو فرقو رد راغي لم يلد الله لرشريك ادنا نشته ولم يولد الله لرشريك اعلى نشته الله نسوك پیدا ندی اللہ دا چانا پیدا ندی ولم يكن له كفوا احد نشته دی اللہ لرا كفوا سیال یوتن سیال ولا نشته دی خواه اغذات دی نو دای اغذر کل کچ اغی سوال کرو یهود و نصوارا مشرکان دری وارو دای سوال کرو نو دا اغی تی ذکر کر او دیتا تفسیر بالقرآن ویلشی قل هو الله احد الله صمد سوك دی لم يلد چه غدا چانا پیدانی ولم یولد اغا نسو پیدانی غدا چانا پیدانی ده ولم یکن لو کفون احد او نشته دی اللہ تعالی را سیال یو تن مثل سیال نرونو او سی داز منگا اتاسو دو لو یا دو ورو دو نرو دو خودو دقا قیده دا اللہ با منگا دوارو قسم عذاب نا پا امن او بچ بساتی خدای دی منگ پا دی کلک ساتی اللہ دی منگ لمرگم پا دی راولی دا توحید عقیده دا دا صحیح عقیده دا دغه پیغمبر خولی دا دغه پیغمبر بیا کړی دا قرآن را تا اللہ را لیکل پا دیکی اللہ دی منگا ٹول لے استقامت را کی ارونو دا دی سورت دیر برکات دی زان سر ایوائی دکر رسول پاک اصحابانا تا پوس کئی تاسو لستی پارے ویلی شئی یا رسول اللہ لستی پارے سوک ویلی شئی ویچی یو دل لقل هو اللہ احد وی لکا لستی پارے قرآن چتا ہوئے چی دو دل دی ہوئے لکا شلتی پارے دی ہوئے چی دری دل ہوئے نو دیر سی پارے دی ہوئے نو دی قرآن شریف تا ختم سواب اللہ پا دی بانی پا دری دل چی ہوئے ورکی انعاما حکما ستاو زمان پا عمل نامہ کی اللہ تعالی دی قرآن شریف دی ختم سواب لکی رونو موخو قرآن دکو رازوبا درتبکینو
هر څه به پریدو در څه به کینو او په لاره باندې ځای اوزګار یې ځان سره وایي الله دې ټولو له توفیق ورکړي ځکه دا ژبې هم د الله تعالی په امر باندې خوځي او دویم درته دا ووایم چې د دې صورت دومره لوی برکات دي چې دا څوک وایي که نه د ده پړو کې به الله نور پیدا کړي دا د دې یو نوم صورت نور دی او بل قبر کې به نور وي او جنت ته به په نور باندې روان وي ډېر فائدې دي پکې یو بزرګ دی هغه ته سیر سقطي رحمة الله علیه وایي ښه هغه به په یو شپه کې دا صورت لس زره ځلوي دس هزار بار به برابر وخه نو الله دې مونږ تاسو ته توفیق راکړي چې دا ځان سره وو الله به له غنا درکوي الله دې په زړه کې به نور پیدا کوي الله به دې په قبر کې نور پیدا کوي مشکلات به دې الله ټول اسانوي خدای دې مونږ تاسو ته توفیق راکړي دا باقي دوه صورتونه دا تفصیل د الله او صمد دی الله او صمد هغه ذات چې خیر ورکوي